د مشاعرې بل شاعر د ډېر ښه ترنم مالک ښاغلي خالد خان اسرت صاحب لا په دې شعرونو باندې مایک ته د راتلو بلنه ورکوم چې څوک ته چاته نه وایي ما ټوله دنیا پیژني، څوک ته چاته نه وایي ما ټوله دنیا پیژني، زه خپله عنوان خپله مضمون یما پښتون یما پښتون یما او سپک نظر هم سترګې درنې کې چې راوګوري، سپک نظر هم سترګې درنې کې چې راوګوري، زه خدای زیږولی داسې دروند یما پښتون یما پښتون یما. او موږ محبوبې موږ سندرې نه وایو محبوبې د پردو سترګو، موږ سندرې نه وایو محبوبې د پردو سترګو، زه د پښتنو سترګو مجنون یما پښتون یما پښتون یما. او سود مې پچا نشي خپله یو بسره خاورم، سود مې پچا نشي خپله یو بسره خاورم، زه ګوره په دې کلک کارون یما پښتون یما پښتون یما. ښاغلي خالد خان اسرت صاحب له بلنه ورکوو چې راشي او موږ او تاسو ټول د خپل ترنم په زانګو کې وزانګئ. د هر څه اول خو خپلو ټولو قدرمنو مېلمنو ته هرکلی وایم او د شعر په حیث سره د غزل یو څو شعرونه هم بیا به خپل یو سندره په ترنم ووایم. غمونه راشي ستا یادونه مې د زړه وباسي، غمونه راشي ستا یادونه مې د زړه وباسي، اوس پښتانه راځي د کوره پښتانه وباسي. مننه مننه. غمونه راشي ستا یادونه مې د زړه وباسي، اوس پښتانه راځي د کوره پښتانه وباسي. او د اوښکو څاڅکي او زما د پښتنو سترګو نه، د اوښکو څاڅکي او زما د پښتنو سترګو نه، جانانه مینه دې د کاڼو نه اوبه وباسي. مهرباني. د اوښکو څاڅکي او زما د پښتنو سترګو نه، جانانه مینه دې د کاڼو نه اوبه وباسي. او اوس شوګیرې هم ستا په شانتې قاتلانې شولې، اوس شوګیرې هم ستا په شانتې قاتلانې شولې، سترګو نه خوب سره زما د وینو سره وباسي. او ستا د محل سورې زما د کور دنګ شوي چینار، ستا د محل سورې زما د کور دنګ شوي چینار، زما او ستا ترمنځ لار د بلتانه وباسي. او وای زما خیالونه رو رو هیروه خالده، وای زما خیالونه رو رو هیروه خالده، جانان بې ننګه شو حجرې نه مېلمانه وباسي. یو سندره ته وړاندې کوم، خدای دې کوي چې خوښه مو شي. سوچ خلاص د سرو ګلونو کرن وي، خور چې پسرلې پسم غرن وي، یاره تر هغې کلی تم رازه، یاره تر هغې کلی تم رازه، دلته چم پچم باندې ویرونه دي، ته به په راتلو باندې ستومانه شي، دلته ځاني دا نفرتونه دي، هسې نه په مینا بدګمانه شي، نور چې راختلی له خیبر نه وي، سوچ ملکن باندې سحر نه وي، یاره تر هغې کلی تم رازه، یاره تر هغې کلی تم رازه، دلته لا د مینې وعدې هېرې دي، دلته د وفا خبرې جرم دی، دلته ګلالی په اور کې ګیرې دي، دلته د خندا خبرې جرم دی، سوچ اباسین په ګډا سر نه وي،
ویخ چې سو د خوب پیښور نوي یاره تر هغې کلي ته مه راځه یاره تر هغې کلي ته مه راځه ته با ښایستونه د ځوانۍ غواړې زه لا خپل سینګار ته جوړه نه یمه ته به مې د مات زړه نه مستی غواړې زه لا خپل اختیار ته جوړه نه یمه جوړ چې شور د پیغلو په ګودر نه وي روح چې مې زخمي زخمي ځیګر نه وي یاره تر هغې کلي ته مه راځه یاره تر هغې کلي ته مه راځه ما ته د دې خپل کلي درانه زلمي خدای ګو چې د ټول جهان نه ښکلي دي کلک په خپله ژبه پښتانه زلمي هسې چا د مینې یرولي دي سوچ د خالد جانان خبر نه وي سوچ پښتونخوا باندې اختر نه وي یاره تر هغې کلي ته مه راځه یاره تر هغې کلي ته مه راځه مننه ټولنه